موږ د نړیوالو همکارانو څخه د زړه له کومې مننه کوو چې د افغانستان د اسلامي امارت اقتصادي لیدلوري هرکلی یې وکړ. افغانستان چې په کوم بشري وضعیت کې قرار لري، د نړۍ ټول بشر دوستان یې ویني او په ورځني ډول تبصرې هم پرې کوي. خو دې حالت ته په کتلو چې په عمل کې د نړیوالو له لوري څه کیږي ډېر کم دي او د افغانستان ستونزه پرې نشي حل کېدلی. ملګرو ملتونو او نړیوالو مرسته ورکوونکو سازمانونو چې د بشردوستانه مرستو د دوام ترڅنګ د افغانستان د پراختیایي اړتیاو لکه د کلیو پراختیا او خلکو ته معیشت پر جوړولو ټینګار وکړ، موږ یې هرکلی کوو. دا ګڼو چې ټول نړیوالو بشري ادارو د افغانستان مشکل درک کړی دی. بناءً له ټولو په ځانګړي ډول ملګرو ملتونو څخه غوښتنه کوو چې د افغانستان په باب د خپل مسؤلیت په ادا کولو کې نور تاخیر ونه کړي او د افغان ولس سره هغه څه وکړي چې د ابد لپاره یې مشکل پرې حل شي او افغانان د نوي روڼ راتلونکي په لور ګامونه واخلي. خصوصي سکتور په افغانستان کې خصوصي سکتور خپل ځانګړی حیثیت لري. که د هیواد خصوصي سکتور په پښو ودرول شي نو امید دی چې د افغانستان د اقتصاد ستونزه به تر ډېره حده ورسره حل شي. لکه څنګه چې په لرلید کې بیان شوي دي، زموږ هدف په اوږدمهال کې د افغانستان خودکفایي ده او دا خودکفایي د خصوصي سکتور د ملاتړ، د کرهڼې، قانونو او ترانزیت او سیمه ییزو همکاریو په برخه کې د پانګونې له لارې عملي کېدای شي. خصوصي سکتور د کاري فرصتونو په رامنځته کولو کې مهم رول لري. په ننني عصر کې بانکونه د یو هیواد په اقتصادي ډانچه کې د ملا تیر بلل کیږي. که د یو هیواد بانکي سیستم ړنګ شي نو په اتوماتیک ډول یې اقتصاد ورسره نړیږي چې له امله یې په هغه هیواد کې ناامني، د خلکو فرار، مهاجرتونه او نور مشکلات زیږي. د افغانستان مهم او ستراتیژیک موقعیت ته په کتلو به د داسې ناخوالو د رامنځته کېدلو اغېز یوازې تر افغانستانه پورې محدود نه وي، بلکې سیمه ییزو او نړیوالو هیوادونو ته به یې هم تاثیر غځېږي. بناءً موږ غوښتنه لرو چې نړیوال د افغانستان بانکونو ته نغدي پیسې برابرې کړي. له نیکه مرغه د الوداع اسلامي بانکي سیستم د افغانستان بانک لخوا معرفي شوی دی او موږ هیلهمند یو چې په ګټو کې د زیاتوالي له لارې د بانکونو ستونزې تر یو ځایه حل کړي. افغانستان یو زراعتي هیواد دی او د زراعت لپاره مناسبه ځمکه او اوبه لري، خو تر اوسه لا د هیواد زراعت ماشیني شوی نه دی او کار یې په ابتدایي او ساده وسایلو ترسره کیږي. د افغانستان نفوسو ته په کتلو اړتیا ده چې په زراعت کې له پرمختللو وسایلو او آلاتو څخه کار واخیستل شي او په هغه پیمانه شي چې د افغان ولس لپاره د داخلي زراعت تولید کفایت وکړي او له بهر څخه د زراعتي شیانو د راواردولو چندانې ضرورت پاتې نشي.